السلام علیکم ګرانو دوستانو، هیله من یم چې روغ جوړ به یاستئ. دا ځل محمد نعیم درویش له یو نوي نظم سره تاسو ته راغلی دی. نظم یې عنوان دی پلار. څلور کلنم پلار څپېړه راکړه. څلور کلنم پلار څپېړه راکړه، زه غرې ونیولی شوم ما ونه ژړل. څلور کلنم پلار څپېړه راکړه، زه غرې ونیولی شوم ما ونه ژړل. وخت تېرېدلو و کلن شوم. وخت تېرېدلو و کلن شوم، زه بیا یې پر لښته باندې ووهلم. څلور کلنو پلار څپېړه راکړه، زه غرې ونیولی شوم ما ونه ژړل. وخت تېرېدلو و کلن شوم، زه بیا یې پر لښته باندې ووهلم. بدن مې درد وکړ خو ځان مې کلک. بدن مې درد وکړ خو ځان مې کلک، درد مې په زړه تېر کړ ما ونه ژړل. لس کلنۍ کې د وهلو بلد شوی وم. لس کلنۍ کې د وهلو بلد شوی وم، ژړل مې نه، د درد زغملو بلد شوی وم. ژوند تېرېده، زه د 15 کلونو شوم. ژوند تېرېده، زه د 15 کلونو شوم. زه به خبر نه وم، لګیا به ما به کار کولو. ژوند تېرېده، زه د 15 کلونو شوم. زه به خبر نه وم، لګیا به ما به کار کولو. پلار چې به څه موندل په ما به یې ګزار کولو. ژوند تېرېده، زه د 15 کلونو شوم. زه به خبر نه وم، لګیا به ما به کار کولو. پلار چې به څه موندل په ما به یې ګزار کولو. شل کلنۍ ته په وهلو او رټلو لاړم. شل کلنۍ ته په وهلو او رټلو لاړم، په څوک څپېړه لښته او پیزار ویشتلو لاړم. پلار په ما ګرانو ما هېڅکله ځواب نه ګرځاو. پلار پر ما ګرانو ما هېڅکله ځواب نه ګرځاو. ما به خفګان په زړه کې هم نه ساته، نه وم خفه. پلار په ما ګرانو ما هېڅکله ځواب نه ګرځاو. ما به خفګان په زړه کې هم نه ساته، نه وم خفه. چې راته قار به نه شو هغه شپه به ښه وم خفه. چې راته قار به نه شو هغه شپه به ښه وم خفه. خو تېره ورځ 25 کلن شوم بیا یې ووهلم. خو تېره ورځ 25 کلن شوم بیا یې ووهلم. دا ځل مې زړه راډک شو، دا ځل یې ژړا راغله. خو تېره ورځ 25 کلن شوم بیا یې ووهلم. دا ځل مې زړه راډک شو، دا ځل یې ژړا راغله. ای په سلګو سلګو مې وژړل، قسم په خدای چې دومره مې وژړل چې اوښکو مې ګرېوان لوند کړ. خو تېره ورځ 25 کلن شوم بیا یې ووهلم. دا ځل مې زړه راډک شو، دا ځل یې ژړا راغله. په سلګو سلګو مې وژړل، قسم په خدای چې دومره مې وژړل چې اوښکو مې ګرېوان لوند کړ. په دې مې نه ژړل چې پلار مې ولې ووهلم. په دې مې نه ژړل چې پلار مې ولې ووهلم. دغه سپین ږیري دی بیمار مې ولې ووهلم. ژړل مې ځکه چې د پلار پیر په لاسو کې هغه زور نه و پاتې، نه و پاتې، اخ نه و پاتې.